او تخش الفقر د غریبۍ نه مریږي چې غریبۍ را باندې نه شي غریبۍ خطرناک شه غریبی خطرناک دے غریب فقیر چکم دے قدر و قیمت اللہ زیادت صبر ہوگی نبی علیہ السلام فرمائے چر فقیر صابر فقیر دابر مالدار نے پنجہ سو کال مخ کی جنت داخلی کی ٹھیک خبر ہے گڑی دا خوش صابر ہوئی گا نا وہ فقیر در صابر ہم نہ دے نو دے دہا کے غنی ڈیر بدتر دے چاہ غنیم دے حقوق ادا گئی وہ جی کل فقیر دے صابر رہ دے وہ پروردگار زما پدی بن بالکل راضی ہم راستہ پہ سلا دا فقرم ترا والے مالداریم ترا والے دارا خل کو خبر ہوئی خلق وہی کہ پلان کے صحابی مالدار ہو پلان کے تابی مالدار ہو پلان کے تب تابی مالدار ہو پلان کے آغا غٹ عالم چلے محدث مالدار ہو پلان کے امام مالدار ہو وہ تو صدا پتہ نہیں چلے مالدار ہو خدا مالداری کدی پہ یورز لڑا روی بخبر ہو او زمو مالداری آغا دارا چی زمو مالداری کی روپے کمی گی نمزرم خرابی گی بیا دا آغی روپے دا پورکولو دا پارا ہر قسم حرباو طریقہ رواو نا رواو کی بیا نگو روپے پورکے او دا آغوی مثال دیسی نو دا آغوی مثال دارا چی مالداری خوخوا خوچی لڑا با نو بیا دا آغی دا پارا ٹینشن نو جوڑاو یو بزرگ لو یو ہیرے اغیستے اور ڈیر قیمتی ہیرے بھی خرسول جماعت کے ناس سے درس و تدریس گئی نوکر راگ ہے وہ تو جی والا کم ہیرے چمگا اگست سمندر کی کشتے واہ اختف اخلاڑا مونخ پس ہر سچ دینا سو مورز دولا ٹولا تاس تم نے میرا بیا نو مل دیشو داغا دا مال طول مال بنے تک یہ ہیرے شو آگا وہ خندلا الحمدللہ خپل کار شروع کو طالبان ته سبق ور بیا چې کله سبا شو هغوی خو بهغې پسې ګرځېدل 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 بس هغې بیا موندله چې بیا موندله بس راغله خو ډېر خوشحاله شو چې یاره خدای به څه وایي وایي چې کله بیا راغله ورته جي هغه هیره بیا موندله شوه هغه الحمدلله تپوس ته وګورې چې مخکې مو الحمدلله او بیا هم الحمدلله ناغور تل مخکم الحمدللہ و بیام الحمدللہ جی چھارا کھڑو آغرا ناغیس دیوا جو الحمدللہ دا گناہ پا طریقہ نا دا تلی او چی بیر دیر راکلا جو بیا شکری الحمدللہ نو پاغستلو کی چا اللہ را ناغلی نم خوش آلے ما او چا اللہ را کے نم خوش آلے ما داوی سوچ و فکر داو مالدار ہو لیکن داوی دا مالداری دا سوچنا ہو چی داوی ذرہ برابر مالداری کمی گی نو باس بیا آگوی غٹا پریشانی جوڑا کری نو دل دیم ارتوائی چی تخش الفقر یو طرف تر غریبائی نی ایری گی خو پا غریبائی پس ایمان نبی دی بل طرف تر مالداری امید ساتی خو دا مالداری دا حصول نپار ایمان نبی دی ربنا ربنا یا